کېږي انشاءالله. ښه نو د 3 شبخانو سره خبره کړې، یو د موږ خپله شبخانه ده، د امنیت شبخانه ده، د وزیر اکبر خان ده، ټول ډاکټران د تاسو په خدمت کې دي. تبرا مرد منم گیم والو الده جمونی لبه چیده چالداران کمال برا خوشی کن الده چیده ارسو باس طول خوب والو نوری چرا خوشی کن من سر چیده قتل لزانی شهیدان شو او دغه سوار لزانی را سر شون دیرا منگا چیده افغانستان خواهی تا یوالی سپارت والا تا ورکو به چیده سری میشت دیو منګ یې ښه خدمت وکړ. دغه زمونږ هموطنان چې نن سهار تقریبا داسې 11 بجو په شاوخوا کې زمونږ سرې میاشتې شفخانې ته راورسېدل، نو دوی په وینا چې دوی د ترکیې په لاره کې تلل ترکیې ته قاچاقي، خو چېرته د یخ یا د واورو له امله دوی ایسار شوي وو، نو دغسې مشکلات ورته پیدا شوي دي. نو اوس فلحال د سرې میاشتې مرکزي شفخانې ته تقریبا 14 شپې پس دوی چې لاره کې مزل کړی ایران ته تلي، بیا بېرته د افغانستان خاورې ته راوښتي دي. نو پښو کې څه داسې زخمونه دي او لاسونو کې زخمونه دي، بعضو پکې پښې ماتې هم دي، نو ډېر داسې یو بد وضعیت کې دي بعضې مریضان. خو الحمدلله اوس په خیر سره موږ ته راورسېدل. متخصصین دلته حاضر دي، سرې میاشتې مرکزي شفخانې عموما ډاکټران د هر بخش داخلي، د جراحي، د ارتوپیډکس ټول منظم کار کوي. نور ټیم د موږ د ریاست نه راغلی دی، د فاینانشلي د هر لحاظه دی سره کومک روان دی، دواګانې ورته شروع دي. هغه مریضان چې ضرورت د عملیات دی، نو موږ اوس ایمرجنسي حالت ته تیار یو. انشاءالله دی به عملیات خانې ته وړو، زخمونه به یې پاکو، پښې به ورته صفایي به یې کوو، چې کوم عملیات ضرورت ده به عملیاتو، او کوم مریضان چې داخلي ضرورت لري انشاءالله د هغې لپاره منظم ځای لرو موږ، هر څه شته دي. نو انشاءالله کوشش کوو چې هغه داخل کړو ځان سره او دواګانې تطبیق